اوئے بچیا رب دی دا تور پا دا پا امان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا بچیا رب دی دا تور پا دا پا امان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا زما دنیا دنیا پتا ودانا او زما دنیا دنیا پتا ودانا اللہ دے مکڑا او مکڑا پریشانا او اللہ دے مکڑا او مکڑا پریشانا بند بیڑے بیڑے دشا روانا او بند بیڑے بیڑے دشا روانا رب دے کامیاب دا زندگی پہ ہر میدان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان ہو رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا بچیا رب دی دا تور پا دا پا امان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا تا تا چی گورم او گورم خوشا لے گا او تا تا چی گورم اس کی زور پر بچی جائے لیکن اب کرپشن کے اس ناظور کو ہمیں جب سے اکارنا ہوگا اسے جب سے اکارنے کے لیے ہمیں سب قانون بنانے ہوگی سب قانون بنانے کے لیے ہمیں وقت فیصلے کرنے ہوگی او گورم خوشا لے گا زپ جاموں کی نظائے گا زپ جاموں کی نظائے گا بچیا تا او تا باندھ نازے گا او بچیا تا او تا باندھ نازے گا دامی دعا دا چی اللہ پاک دی ودان تزما میخی دی خرسی کدا دا نئی ساتما مالا بستا واخلا چیز کل تزما او مالا بستا واخلا چیم دیس اس کل تزما رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا بچیا رب دے دا تور پا دا پا امان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا بچیا مور او مور درنا فدا شا او بچیا مور او مور درنا پیدا شا او رزی دمخے دمخے دے رنا شا او رزی دمخے دمخے دے رنا شا بچیا زا زمل دے اللہ شا او بچیا زا زمل دے اللہ شا رب دے پورا دزل مرادونا او ارمان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دے ٹول جہان کا رب دے بادشاہ رب دے The quality and habits of our dear Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam بادشاہ دا ٹول جہان کا بچیا رب دے دا تور پا دا پا امان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا در سر از لو زلو زما خوری گی او در سر از لو او زلو زما خوری گی مور پتا ڈیرا او ڈیرا ظاہری او مور پتا ڈیرا او ڈیرا ظاہری گے ڈیرا پتا پتا باندھ یری گے او ڈیرا پتا پتا باندھ یری گے ہر یو مشکل دا زندگی دی رب آسان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا رب دے بادشاہ رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا
بچیا رب دی د تور باد پا امان کا رب دی بادشاہ رب دی بادشاہ د ټول جهان کا رب دی بادشاہ رب دی بادشاہ د ټول جهان کا بچیا ډیر او ډیر شه بخت ورا او بچیا ډیر او الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس ډیر شي بخت ورا وای الله دې مکړه او مکړه دا نظارا او الله دې مکړه او مکړه دا نظارا رب دې ساتا ساتا د هر خطر رب دې ساتا ساتا د هر خطر الله دې بچ غفرانو دین د خفقان کا رب دې بادشاہ رب دې بادشاہ د ټول جهان کا رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا بچیا رب دے دا تور باد پا امان کا رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا رب دے بادشاہ دا ٹول جہان کا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو گدن کو تاسو گورے ہمدم ٹی وی او زے مستاز کوربا شپو لا پروگرام ام نظر سرا یو زل بیا استاد خدمت کے حاضر ما پروگرام به کتلې تاسو دې ټیم کې زما مخوزی پبلک سکول مخوزو کوس په علاقہ کې زما ولاړې ما او پروگرام خو مونږ د لایو چلولو کوششونه کوم زه هاده پوري ما او چلاو لایو خو چون کې دلته نتورک مسله و بیا لایو نه چلیدا مونږ ریکارډ کړی دی تاسو په پروگرام کتلې وي مونږ سره دغه سکول ډایریکټر جناب صالح امین صاحب ولاړل استاد صاحب زماره طرف نه په دلو مبارکي دومره خپل پروگرام تاسو رنج کړو یو جهان مننه ډیر استاد مهرباني دې پروگرام نه راي کوریج مونږ لره استاد صاحب چونکہ تاسو پخپلا یو سرکاری سکول کې بطور پرنسپل او یو خر ټیچر د هغه سره داس سکول چلول یاره دا دواړه زه ما دغه کول چې دا دواړه چلول دا بګران نه تاسو لپاره ډیر ګران دی خو یو چیلنج دی موږ د قوم د بچو د تربیت لپاره دلته لګیا یو د سدان سره سپورټ کوو دا غوړې عملی سره چې برو سره د خپل اپ ټایم دیول ورکو او ال دم دا کو د ټول قوم بشری موږ باندې ذمہاری دی چې موږ دیو صحیح تربیت کو نو دا ان شاء الله دغه روان دی اراده څومره ژوند دی کوم جهاد دی کوم اکثر استادان چې کنه سرکاري سکول استادان کنه تاسو پر خبره خپه کیږي نه هغه چې کوم سکول کې بخپلې کنه نو خپل ماشومان پرایوټ تراولي یعنی ځان نم نه امید دي چې یاره بخ کار نه کوم کنه تاسو راته چې تاسو خواري ال تړې راکوي خواري دل تړې راکوي مګه خواري ال تړې راکوي ال تکي دا تاسو طالب علم وې دي ته علم طالب وي سرګه چې سړی تکي کنه نو هغه بوست کی چې وس سړی تکي نه ته په زور وړای کنه نو هغه سکی دا یعنی هغه سره دا وې علم طلب نشتی مګه نن خر ټرین کو سبق ته دا کو چار چیرې شي کور نه هوم ورک دا نه دی والدین دلچسپی نه دلته والدین پیسې ورکي جو دلچسپی وړم څه دی دا د سکول حوالے سره دا وې سکول بنیاد مو کله کې خو دا اوس دې ټیم کې سره د سکول تعداد څومره دی د کلاسونو کم لیولا پورې تاسو سکول ته دا مختصر تاریخ دار په 1998 کې چې کله زه فارغ شوم د کالج نه بریکوټ نه غو کو بزرگ سلام ڈائریکٹر سے بھی تھا سو پرائیویٹ شور ہو گئی ادارہ کولا کولا ما دل تک ادارہ کولا کھڑن دخل کو گپ لگو پوری ہاں جی پبلک سکول تصور ہو نا ما سر یشپک بو سٹوڈنٹان داخل شو تر پکال کی غبیا ست دغه تو رسید بھارت 98 کی 98 کی اخبار سٹوڈنٹان چھیری اغا ایک نمبر سٹوڈنٹ دم سر ایم اولے شگولے کی ڈاکٹر انان دیم نو ڈاکٹر تخار پنار پیسٹ کرے ایوب میل نرس کراچی کرے سلیمان انجینئر دی دا کسان ټول انجینئران او ډاکټران او موږ سره مهنت شروع کو خلکو چا غولې دا چې ماشوم په 14 اگست کې موږ پروګرام کوو هغه به تقریر کوو په انګلیش باندې یو خلک دا غیر متاثر شي بل کال 130 او سی بیا پوسټ تعداد 800 تعداد دی 800 تعداد او زمونږ د شانګله ډیسټریکټ شانګله موږ بار بار ټاپ کړل شو دا کاری زمونږ سټوډنټ چې هغه 1058 نمبر یې پرخه غسی
او په میډیکیټ کې څاګه څلور سټډنټان زموږ وتی دي یو کې ام سی کې یو یو میډیکل کالج کې دغه پرې داخله دي نور ټینپور سکول دی هغه سټډنټان اوس ډیگری کالج کې ایڈمیشن دی بیا اخیری ته پوسو سوال به واړی میسج بسې خو شاته یار دوست علاقې میسج زموږ دا دی چې کوم واړی چې خلک داخلي په سکولونو کې نو پبلک سکولونو هم د سړي چې بازي کاروبار جوړ شي نو دا سټډنټان چې د خپل ماشومانو خیال ساتي چې دا ټیم په تیر ودا به واپس کیږي نړۍ قیمتي ټیم دی نو د خپل ماشومانو باندې چکو ساتي چې آینده لپاره کته سو وای چې غټ شي بیا زګورم بیا به وخت لې نو خپل قوم تربیت لپاره خپل ماشومانو خیال ساتي ثانک یو ډیر مهرباني راشه راشه ډیر بری د ډېر خوښ ته د تر کیبره کته کته ډېر خوښ ته څه به سوی پروګرام وشو نوم د خپل اول والا زمان هم سیف الله دی زه سره اول څه شکریا کوم بیا د سلامینو سره سیف چې شکریا کوم چې دومره خدمتونه او دومره خپل پروګرام اټین شو او د سره اول څه شکریا کوم چې تا موږ لا ټیم راکو او او جی دا زما تا چې ماته ویمان ریکارډینګ وکړ کنه تا زما پروګرام چې کتلې کتلې مې جی ډیر کتلې مې په دې په راګون سکول ترغلې غړای تا هغه کې مې پروګرام دی اټین کړو تو ټیم نو چې تا ما سویل نه شو او جی پړد پړد سه خوایشت پړد سه زره مې دا یو خوایشت لري چې یو شی به ډوله ډاله کما ښه شی ډاله کوي زما دی ونسه چېونه چړای زما دی ونسه چېونه چړای په لاله لاله پزرو بدله لشم رکی بدار باندې مې ما یې وسره پته کې ګرځول شم ډیر ښه ډیر ډیر دا ډیر دا تا دې خبرې اوري د خپل کور وشه په لاته ورکه اجازه تا وګوره دم چې وی دل الله پامه